لومړی تپوس په دارانه وکم چې د کانفرنس چې په دوشنبه کې کیږي د سیمې لپاره په ځانګړې توګه هغه سیمه چې کوم ځای تر هغه روانه تاسو په کار کوئ د هغې لپاره څه اهمیت دی؟ دا خو د افغان انسټیټیوټ آف سټریټیجک سټډیز د انتظام لاندې دا کانفرنس کیږي لګیا دی. دا هرات سیکیورټي علاقو نوم باندې تقریبا د 1100 کالو نږدې دا پروګرام کوي. خو په موجوده وخت کې د دې اهمیت زکم ډېر زیات دی. خو هغه افغانانو ته چې کوم سوچ لري فکر لري د افغانانو د افغانستان دپاره یا د افغانستان چې کوم سیاسي قیادت دی د هغې د راغونډولو دپاره یې په یو پلیټفارم د هغې د ناستې او مطلب د راتلونکي وخت دپاره سټراتیجي جوړولو دپاره داسې یو ناسته ډېره زیاته ضروري ده. دا نن پروګرام هم ډېر زیات مهم ځکه دی چې کم از کم یو آغاز او یو انیشیټیو دی اخیستی دی دی نور هم پراخول پکار دي او نورو ځایونو کې هم د دې دغه شان د ناستو ضرورت دی ځکه چې د افغانستان د راتلونکي وخت د افغانستان ولس د مستقبل فیصله هغه خلکو ته سړی نشي پرېښودی کوم چې د یو مخصوص سوچ او فکر لاندې د ټوپک په زور راغلی د افغانستان نیولی ده. داوډ صاحب ستاسو د کانفرنس کې سار وینا وه ما واورېده تاسو پکې یو ټکې دا ویلو چې طالبان خو لګیا دي د نړۍ نه د رسمیت پېژندنې خبره کوي خو په افغانستان کې دوی ځان سره په حکومت کې څوک نه شاملول غواړي. مانه تاسو په افغانستان کې طالبانو په واکمنۍ تنقید دی که نه؟ دا یو وړاندیز کوي چې کچري هغه شبل حکومت جوړ کړي بیا دې په رسمیت بدل پکار دي. چې دې سوال کوي ټولې دنیا ته اقوام متحده ته هم وایي چې باید دی ریکګنایز کړي او نورو ملکونو پسې هم خپل سفارتي په یو طریقه بله طریقه خپل دا سوال منت کوي ودان خو د افغانانو نه اوسه پره په افغانانو باندې دی خپل ځان نه دی منلی. د هغې نه دا غوښتنه د افغانانو داسې یو عمل دی ورته پرند دی کړی چې په افغانانو باندې هم خپل ځان دی ومني. زما په خیال هغوی په دې پوهه دي چې مونږ خو د ټوپک په زور راغلي یو نه د اولس او د افغان اولس رایه ته هغې هېڅ قسمه احترام نه لري او بالکل د یو داسې قوت په حیثیت چې یو علاقه په زور ونیسي او بس وایي چې بس دا ما قبضه کړی ده او بس دا زما ملکیت دی. نو هغه هڅه دي اوسه پوره نه ده کړې. افغانستان به هغه خلک حکومت کوي کوم چې افغانان غواړي په زور خو به ته وکړې میاشت به یي کال به یي دوه به یي خو بهحال کې څو پره د افغان ولس رایه ورسره نه وي ملګری نو تر هغه وخته پورې څوک هم چې د هغه هلته موجودګۍ ته او یا د هغه حکومت ته لیجیټیمیسي نه شي ملاوی. داوډ صاحب ستاسو د ګوند درې نور مشرانو په دې غونډه کې شریک دي تاسو په کوم حیثیت کې شرکت کوئ په دې غونډه کې؟ دا وګوره دي کې مختلف هغوی خلک راغوښتې دي په دې کې افراز صاحب پټک صاحب دی بشراګور صاحبانه هغوی خو تقریبا د تیرو لسو چې کوم مخکې د هرات سیکیورټي ډایلاګ شوی دی د لسو کالو نه هغوی په دې کې شرکت کوي او زه تېر کال هم غوښتی وم او تېر کال خو زه بیا پرېنښودم په ایرپورټ باندې ایسارې کړم او څه کال بیا دې طرف نه بلنه راغله. تېر کال ما د سکایپ په ترو خبره کړې وه دې ځلې مثال په خپله راغلم دلته په دې کې نیم شرکت کوم. ډېره مهرباني محسن داوډ صاحب چې موږ سره خبره کوله.